The Nabi Kareem sallallahu alayhi wa sallam the Seerat Pak bayanuna me shuru kadu aw da Ghazwa Badr je kam mashhoor ghaza umbe da Nabi alayhi salam shwe da aghi bayan me kadu د بدر په غزا کې کافر او تیوریر مضبوط شکست ملو شو ما در تویرو چې او یا غټ غټ سرداران یې پکې مردار شو نو د مکه کافر پشمیر کې زیات او د مسلمان نه او ټول مسلح او بیم دومره خطرناک شکست مونته نو ډیر زیات پاره خپو پریشان دغه زمانہ کې د مکه چې کوم سردار او ابو سفیان نوم ورستو مسلمان شوه دی ډېر زیات پریشان وو هغه د بدر نه پس قسم وخوړو چونکه خو تجارتی قافلې سالارو جنگ کې شریک شوه نو هغه قسم وخوړو وی تر سوچ ما د مسلمانانو لدا بدل نه اغشته اغه پورې بازار نوې جامې نه چو غسل ونکو بیبی ته باندې دې کې غم نه او بل دو چې زنانه وبا دې سړو ته دې کافرانو سردارانو خاوندانو ته پیغورو نه چول به خوند او تاسو زر کسان به مسلمانان درې سو دیار لس اغي سره وسله نه او تاسو ټول مسلح و او بیم نه نو یونی ولا او یادر کی مردار کړه او تختې ده دا پی غورونه به ورکو تاسو بنگلی باچو لیو کر تاسو غسلی نه خزو به هر خاول له پی غور ورکو ته څنګه ډوډۍ خورې ته څنګه او بس کې تعالی شرم نه راځي شرمې کنه حیا نه درځي نو کلوی لوی سرداران او یا قسم مردار شوی او چې کم د دین پس ابو جهل نه پس سردار شو هغه ابو سفیان دی هغه قسم کړی دی چې زبر تراغه پور جامه نه وینا چوم لام بم بنا سر کې به ګومن زم نه وام تر سوچ ما بدل نه غشت نو یو میټینګ یو خپل مینس کې بل دادی چې مسلمان سره جنگ وشونو د دوی ټول پروګرام خو د شام په تجارت او مکه کې خو نه غله کیږي او نه پکې فصل کیږي نو د شام لار خو د مدینه شریفې سره په نږدې تیریږي دغه تجارت لار هم به بند شو بل یو لار د تجارت وا په عراق باندې شام ته خو ډیره خطرناک وړي ورو دوا نو دا لارم په دوی بند شو تجارتی دا خزو پی غورونم دی لوی کافرم تی سردارانم لشو یو میٹنگیو کو میٹنگ کے تجویزون راتل چی دو خبری دی یا خو بزو دا خپل بدل باخلو یا بزان ختمو او یا با مسلمانانو سر جوڑا کون زکر زمان دا تجارت لار زمان گوز بند دا دا موجوده غلبه سوره ده پس ختم شي سبا کو یا با جوڑا کو پا جوڑا کی زمونگ بیزتی را خو خپل بیزتی با برداشت کو او یا با خپل بدل و انتقام لو جنگ بکو نو عرب خوی غیرتیان وینا جوڑا خو نکو دی که خو زمونگ بیزتی دا چه او یه را لمرم کلل او یه را نبوام بوم تلل او دا غی پیسی را نواغشتی و بیا بم جوڑا کو ای بس دا دوی با خبر بکو چه جنگ کو جنگ خو پا پیسو کیگی او دا مسلمانانو پا کلی ورد لل دی نو بار میدان که جنگ سانی و دا چا پا کلی که ورده نو جنگ رانی اغیل دا وسلی ضرورت تی و دا کسانو ضرورت تی نو دا بدر چه کم قافله و دا تجارت چه دا کمی دا وجه نتاسو تماویلو جنگ شویو دا غی قافله چه سمر گتاوا ویدان تقسیمو دا گتا با من پا جنگو لگو پا دی بزان لجنگی سامان والو پا دی فیصل آو شو او پا گیر چا پیر قبائلی علاقو باندی اگر دیدن او جرل بے مرسیی بے وی زان لے مرگری را گنڈول چی منتا خلق منسرم رستو کی
تو چاچے دوست ہوئے رو رما سر بزے دا چاب پلارو دا چاب داغ دوست پو دا چاب رشتہ دارو دا درے و زر و لخ کر دی پا مکہ کے تیار کرو اوزان سر خزم روان اکڑے زنانم زنانے دی دا پارا روان اکڑے چیو خود زنانو دا وجہ با منگ جنگ خطیس کرو ولی که منگ تختنو مسلمانان برانا خزی بوزی لونو برانا بوزی نو دا دی خزو لونو دا وجہ نبا منگا لک پا غیرت کی رازنو منگ با مضبوط جنگ کرو او بل دا خزو تے خزو با تا مرسیه و سندره وی او دا بدر دا غا منو مرسیه بیوی نو دی برا که جوش پیدا کئی دا فیصله اکرل حضرت عباس رضی اللہ عنہ دا غا وقت پا مکہ کیو پت مسلمانو خکاری غگ نکو اگو یو خطو لیگو نبی علیہ السلام لے رو لیگو یو قاسد لے خطور کو وی جو سمر تیز لیشے ندا با مدینی منوری تزے او زمار وارتا حضور پاک تا بدا خطور کے خط نبی علیہ السلام تا رو رسید خط کی وطا حضرت عباس رضی اللہ عنہ ٹول تفصیل لکلیو چی سیب دیر مضبوط تیاری اکڑے دے تقریباً درے زرک اسان دی طول مسلح دی او پریدی نہ بس زانو نہ وجنی یا بتاسو وجنی لکا زان سرے لونہ و خزم روانی کردی دی دا عطبہ لوروا او داغینم ہندو عطبہ دا مکی پا سردارانو کلوی سردارو بدر کی مردارو روری مردار شوی و شیبا دا عطبہ زوی مردار شوی و ولید نو دا ہندہ نا عطبہ لور دا پلار تر رور دے ملو دام لیرا پیش پیش وا بادر خدم وا او دا موجودہ چکم دا مکی سردار و حضرت ابو سفیان دا آغا خبی بی وا اغیوی زمم زم خزیزان سر روان اکر پا دیر لوی جوش کے روان دی حضور پاک مبارک تا چی خطر و رسید آغا پا مسجد نبوی کے دا خپل و مرگرو میں ٹھیک رو ایسو کم چی نوجوانان لکانو بعض بدر کی نو شرک او دا بدر دا غزا پا قرآن شریف کی کم فضیلتو نرالل او بیا دا بدر دا شہداؤ چی کم فضیلتو لقرآن شریف کی رالل لا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ اموات دا خدای لارکے چی کم خلق ملدی دیتا ملمو آئے بل احیاؤن عند ربهم یرزقون دا جمدی دی خدای سر دی روزی والا خدای ورکی دس نور ناشنا ناشنا دا بدر دا شیدان و دا غازیان و متعلق پا قرآن شریف کے آیتون نازل شو نو چی کم نوجوانانو اگوی جوش کیو اگوی سیب باروزو و تا میدان تا ولوزو جنگ کو کمو گٹا اکلا بیاز من فتح ممن تا بیاز من گٹا دا او که من ملشو نو بیاز من گٹا دا شادت تی دا مسلمان پا دوالو کی خیر بازی کسانو رید آو چی نسیب نوزو اگوی دیر گن دی او طول مسلح دی او من با پا دی خپل کلی مدینه منوره کی پاتی شو نوزو بارتا که دوی براشی بار با مسموده دیرهی دیرهی اخیر با تنچی واپس بزی او که پا کلی حمله اکلا نو من با دروازی زن سر پس بندی کو او پا کوتو با وطو خیجو پا غشو بیم اولو پا کانو بیم اولو دلتا بی زمون خذ پا کانو اولی زمون بچی بیم پا کانو اولی پا خپلا با تختی پا لارو کسو که بخوارا و عربی ترکم پوری بدوی یوزے بی مون با سر پا تورو جنگو کو خذ بی پا کانو اولی تختی با دی مشورہ که عبداللہ ابن عبی چی کم دا منافقانو لوی سردار دی اپا که موجود دی دیکھو منافق ظاہر کی ذان مسلمان خکار اکڑے وہ منافق دین پا مشورہ کی موجود دے ام وہی چی سیب نمونگ یو زول دت تے چی پا مونگ مدینہ چا مملہ کڑی دا او مونگ بار اوتی و نمونگ ماتا منتی دا او کپا کلی سوکر آگلی دے نمونگ گٹا کڑی دا ننوزو سوکوئی اوزو سوکوئی نوزو مدینہ منورہ کے دا میٹنگ نے مسجد نبوی کے حضور پاک مبارک پاسے دا روغہ گیونت خورتا ننا وقت
ننوت صحابه وی من غلطی اکلا پکار داو چه من نبی علیہ السلام تخپل خبر اسپاره لیوا چه سیفستا چه سخو خیره سکاوا نو من خپل میانس که سو کوئی دو سو کوئی ندو نبی علیہ السلام مرو پری نخوت چه خپل ریخ کاره کی دیکھ حضور پاک زغره چولی وی دعا او رو بطا وی سیب من مافی غوارو من تالارو اختیار د مشورې در نکړه خپل فیصله مو وکړې خپل رای مو ښکار کړې سیب چې ستا څنګه خوښه یې هغه وکړه کوی چې وځو نو ځو او کوی چې نه پاتې کېږو دلته نو هم پاتې کېږو نبی علیه السلام وفرمایل وی پیغمبر چې کله زغره واچوي هله به یې کوزئ چې جنګ وشي مزغره اچول او د الله نوم به والو د الله نه به امداد وغواړو انشاءاللہ اللہ با مونگ لم مرستا کئی مدد با کئی سنگ چی پا بدر کئی مونگ بے سر و سامان و حسم نو رب العالمین دا مونگ مدد کرے رے دیکھے وم اللہ دا مونگ مدد کئی زی چی دو دا زر و کسان و صحابہ و لخکر دا مدینے منوری نروت کافر دری زر دی مسلمانان زر دی دا مدینے منوری نچی روت دل یو زید اس پاغی یو جمعات جوڑ شوی دی مسجد مستراح و توی حضور پاک التا لگا دما اکلا او دخپل لخکر معاینه اکلا او اعلان اکو ویچه کم انسان دا پینزل لسو کالو نا عمر کمی ادی واپس شی که بالغ دی او کنا بالغ دی خو پینزل لس کلن با ما سر پا جهاد کی شرکت کئی او جده پینزل لسو کاسو نه عمر کمی ادی واپس دار شی نو چه چا عمر دیار لسو سور لسو اغی واپس دار یو صحابی دی حضرت رافع ابن خدیج رضی اللہ عنہ کل چه حضور پاک داسی پلخ کر نظر اچاو نو دی پخپو پا دی نوکو ادری دوزانی داسی اچت کر چه مون بازی او جنگ کی مپری دی پا دی نوکو شدانی اچت کر نو پیغمبر علیہ السلام پہ تیر شو او دی خدا نے لڑخ کارا کڑیو نو بے نوستو نو حضرت یوبل صحابی دی حضرت سمورہ ابن جندب رضی اللہ عنہ اغدا سپنا میدان ترگو تو ویدا اللہ رسولہ ویدا دی واپس کم او رافع دی پریخو مامزان سر بوزا نو بے سامن حیران شو وی سیبز پی تکلیما گنی والا دی پا پردونو راشی که زی رو پرزولم بیا دی زیده با نظر اکا ما رو پرزو نو چی دی بوزی بیا ما ولی نبوزی نو حضور پاک دا خوش طبیعتی دا و جن دوار و طویر میدان تشه پا پرزونو ورشه چی دوار سر پا پرزونو شو نو دا سموره ابن جندب لگی شو آغا رافع غی رو پرزو بیو گولا سیب رو می پرزو چی دل دی جازت ور کمال بم جازت را که وی خدتم پا کرازن دم را شوق و پالکانو که سور لسکلن لکانو که دم را شوقو او دمر دا غی پزلک ایغا جذبہ وا دمر دا غی پزلک ایغا مینہ وا اغا محبتو او دا حضور پاک سر مینہ وا حضور پاک لال دا احد غر دا مدینہ منوری سر نن سبا دا مدینہ پا حدودو کی داخل دی اغا زمانہ کی دا مدینہ شریفین سدری سلور کلومیٹر ابار اس کو بالکل مخامخ دے او گد غٹ غر دے مشرقی او مغربی جانب کے تقریباً سلور میل اوگد دے پر شمالی جنوبی کے مغٹ دے او پر مشرقی مغربی جانب کے چار کلومیٹر اوگد غر دے کافران داغلی در یہ غر پا خواہ کی پراتو نا لے خیمے خخی کرے وے او چے کم اعلا دا او بوزین او آغاقوی نے بولی مخ کے نراغلی نبی علیہ السلام چے سنگا بہت تورا سید تو حد غرطا نو نبی علیہ السلام مبارک دخپل لخکر ترتیب برابر بادشاہ دا مسلمانان ویا جرنیل دی بخپل لخکر برابر او اغیل بہ ہدایات ورکی نو آغا محل وقود آسے وا چی یو طرف تا دا حد لوی غر دی
چت گٹ کر دے پاگے دبر دبل طرف درا خطواڑو سے امکان نشتا لو غر دے بل طرف تے یو رکوٹے گندے گنڈے دا داغا گنڈے پخوا کی یو خوڑ دے اس میں خوڑ شتا پل پہ تیر شوے دے بارانی اوبا پکی زی اگا زمانہ کم پکی بارانی اوبت لے اس ہم پکی بارانی اوبا زی وہ آگا وقت کی ڈیر جاور ہو اس آگا مرا جاور نہ دے لیکن آشگو مگو سارا دا بارانونو دے سیلابونو سارا ڈکشوے دے اگا زمانہ کی ڈیر جاور نو نبی علیہ السلام او کافران خو مخامخ او میدان کے دے رو نو حضور پاک او یرے دا چی اسنا زدے کافر سارا پا جنگ شم او دا کافر پا دے خوال کے چتا پٹ راشی او دا شان پا منگم لونکی نو پنزوس کسان دے غشو وشتن کو والا تیر انداز مقرر کل مشرے والا عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ عنہ کو او غیے پاگا وڑا گنڈے باندے کینول دے دا پارا چستاسو دا دے گنڈے پا دے ویخ کے کہ دا کم خوڑ دے تاسو با میرا بانی کے دے خوال سوکے با کے چی اسے نا پا دے خوال کے پٹ چا دا کافر راشی دا شان پا مونگ عملو نکی نو تاسو او دا کافر اس کی ممداو اگی دا سی زینی ولیو چی مسلمانان پا دا سی علاقہ مونگ سر پا جنگ شی نو مونگ با اللہ یو رسالے تیارا کردے و دا اسنو لخ کر او خالد ابن ولی دا غا زمانہ کلا کافرو اگی والا مشر کردو ورتوی چې تب دا مهربانی کې چې په دې خوړ کې با په اسونو باندې خپل لخکر بوزه مسلمان ممون سره په جنگي نو شان براو خې جنو په مسلمانانو باندې لو نبی علیہ السلام په هغه غونډه 50 کسان غشو وشتون کو والا مقرر کړ عبد الله بن جبیر ولا مشر کو وی ته بر دې دفاع کې چې په دې خوړ کې تا نه سوکر نش امون جنگي ګو مخ په مخ خدا شان سوکم لونه کې ډیر ښه جنگ شوروش التا کافرانو خزو خپلو خاوندانو تا خپلو رونو تا او خپلو پلارانو تا مرسی ہوئے او چکم ملی پا بدر کی شویو اغیر ور ترایات کل او جلاغانی اکلی خیو جلل او خی گڑی شوی ور تا شرابون مسکل او دیر جوش کی دی قرآن شریف کی اللہ تعالیٰ فرمائی علم تر الالذین خرجو من دیارهم وهم الوفون نا کم دیکی رازی بزی بطرن ورعاء الناس خلق دا آغا خلق کافران چی جوش سر او پا کبر رو تیری دا نگوری دویتا شرابون خوص کل او خد و تا گڑ شوی جوش پا کی پیدا کر او سار وقت جنگ شوروش رومبی چی کل جنگ شوروشو اللہ دا خپل وعدی مطابق مسلمانان لفتح ورکوان خوچ نبی علیہ السلام اگر 50 قسم مقررول اگر کہ چھ کمی مشرو عبداللہ ابن جبیر ناغل ہدایات ورکو و تیوی تاسو برا دی غنڈے نا بلکل نکوزے گے تر سوچ مادر تنی ویلی نو تاسو بدل تناس شے او ایک تاسو منگ اولی دو چی منگ فتح و منتا بیابم نکوزے گے او که منگ شکست و منتا بیابم نکوزے گے او ایک تاسو مونگ اولی دو چیزا مونگ وخ مارغان تختی بیا بم نکوزے گی که مونگ طول ملشو وخ مارغان تختی بیا بم نکوزے گی پدی گنڈے بناس چی دینا بم نکوزے گی دا ہدایات ایوار پلد جنگ شورو شو جنگ چکل شورو شو نو لنبے جنگ کی با مبارزہ کی داغ انفرادی جگلی بوی پاگی کی خدای پاک مسلمان آن اللہ بری ورک دوش کافران پاکی خدای مردار کرد دوش دیر شیر چی دوش کافران مردار شو نو بس کافر اخ پی اخ وی دیو پا تختی دو شو نو چی سالی درون دی نو مند نشی والے نو چی چا سر بطور وابیم گردو لو مند بے والا کچا سر نیزا وابیم گردو لو مند بے والا بس مسلمانان خو پیشو چی کافر خو او تختی دل سوک غر تختی دل سوک اخوا تختی دل نو مسلمانان لگیاشو غنیمتو نیرا غندو اغا توری غنیزی لدوی نچه کم مال پاتشو امال را غندی
یو صحابی فرمائی بخاری شریف کی حدیث تے ویدہ کافرانو خد ما پخپل اولی دے چھ خدو منڈے والے او پغر کے خطے او ویدہ خدو پا دے نالو کے چھ کمداغی پازیبو نو پینزیب چھے چھے وی امیم لیدل منڈے وی خدے لگیا دی تختی او مسلمانان غنیمتو نا گونڈائی بلکہ مسلمانانو تور اخپلے کیا خواہو لیکن جنگ چھے ختم شی بیا پا وصلہ سوک سکے مسلمانانو تخکارا چھو چھے کافر تو لالو تختے دل خدے مو تختے دلے او غنیمت تے نو تور دے پا دے باندے ادرو لے او نیزے اخپلے کیا خواہو دے اسون اخپل چا سر چی وغی ادرو او لگیا دی مسلمانان اگر کافرانو غنیمت مال را گنڈی دیکھیں فیده چی دا تور را گنڈی کو اسینا بیا جنگ شروع چنو چی مال خودمون پا قبضه کی گر پا گنڈی چی کم پنزوس کسان مقرر اگر اخپل مشر تاوی عبداللہ ابن جبیر تا پی کودی غنیمت با منگم را گنڈ امشر ورطوی ولی تاسو تا ده حضور پاک خبره نده یاده چه نبا کزه گه اغیوه بلکل ویلی دی خواخو ده جنگ که کنه جنگ پس ختم شو بس دلتا سر اختلاف ده دوارو جور شو دیو تاوی نه جنگ و غیر جنگ خبره نیشتا خوچه ترسو ما تا نبی علیه السلام نیویلی زخو نکزه گم اغی نورو وطوی چه ده خبره خو حضور پاک کرده بلکلی کرده فا خود دا جنگ دوران که با مونگ نکوزی گوز خود جنگ ختم شد تر قیامت پوری خوب دی گونده نیو ناستا چه با مونگ با میشه ناست شو آقا دی صحابه لگیا دی غنیمتو نگونده خودی دا کافرانو تخته دی سلی لارلو تخته دی نو جنگ ختم شو نو چه جنگ ختم شو مونگ با گونده سکو مونگ با انتو ما غنیمت را گوندو کنا دا مشروطه وی چه کتاسو کزه گه کشه ما تا خود چه ترسو نبی علیہ السلام نویلی زر نکزه گه دیکھ دا اگوی سر اخپل منس که لگ تو تو میم اختلاف را سلویخ کسا تیرا کشو لس پاتیشو خالد ابن ولید دلار زین اندازه وارشتا چه گونده خو خالی دا دا دین امخ که دو دره اٹه که پا دی خوال کی کلی دی که پر اخوال که براشم نشان و پا مسلمان هم لوکم خودی خود پنزوس کس و غشی و سرو دیو تنبول او با تخته دل بیا بیٹه که که دیو پا غشو بیا ویشتل بیا با تخته دل اگه چه و قتل چه گونده خود تقریبا خالی دا راشم و قدا نو اگه فورا خپل دا اسونو فوج را جمع که او پا خوال که کشو او را عملشو چه سنگ رو رسیدل دی گونده لا دی پا غشو بیا گذارون او کلد و از دی وقت که خودی لس پاتی دی سلویختی که شوی دی نو غشی کم و اپی گنو نو خونده نکو نو دی غریبانان ور پسی دا گنده نکوشو دی دا خوب پتا وا چه که دا دا اسونو لخکر پا مسلمان ورغه مسلمانان خو لگیا دی بیغم دی توری خو دی دی غشی خو دی دی نیزه خو دی دی سامان را گنده خدا طول با دلول کی نو دا خواران ور تا کوشو پا آغا خوال که او تورو سر و تاو دره دل چه دا خالد ابن ولید دا سونو لخکر منکی اپی گرنو او پسی دا سونو نرا کوشو جنگو شو دا لس صحابه خوی پا آغا خوال که شیدان کن لس والا خلال شیدان شو چه دا لس والا شیدان شو نو میدان و تا خالیو دا شان را لل او پا سونو سوارو دا پا جنگ که دا دی پیاده فوج پا نسبت دیر بیا تکلائی استه وسر نیزر وسر توره دا دیخو بزان بچ گئی تختی از غلول شی بل وجل شی مسلمانان لگیا دی اغیخ و غریبانان وی چی زمون دا شانا پا غنده پنزوس کسان دی زمون دفاع کی گی اغیخ خبر دی چی سلویق تکو شوی دی و لس سیدان شو اغیخ و بیغم دی چی غنده باندی زمون مرگری زمون دفاع شتا دا شان اسم نشتا توری خود دی و غنیمتو لگونده دی وقت پیدا خالد ابن ولید دا کافر دا اسونو دا فوج وراره او شوروی پیو کلا صحابه چی گوری بس شیدان کیگی یوم شید کیگی بلم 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 خدای دا سو شو دم راه بد پا صحابه و راغی چی پا یو بلی گزارو نشورو کلا کافرانو پا کی اوازو نشورو کلا دا شیطانانو پا کی چگه والی او دا سی مشو چی عبدالله ابن قمیا یو کافرو راغی پا نبی علیہ السلام باندے او پا حضور پاک باندے گزارو کو او دا تور دا سے مضبوط گزارے پیو کو او نبی علیہ السلام لے یو پیغور مور کو
وی خذها عنی وانا ابن قمیہ وی واخلا دا تورا دا غزار وی زدہ قمیہ زویما حضور پاک و تخیر وی اقمک اللہ خدای دی حلاک کا و نبی علیہ السلام پدا مخ مبارک ہوا پا تورا باندی خو اغی دا اسپنی ٹوپے پا سروا او دا اسپنی ٹوپے کے دا کلی وی دا اسپنی نو اغا کلی کرو باندی تورا لگی دلا او اغا کلی پا دی مخ مبارک کے ورننا وطا دا مخامخ یو غاخ دی دو پس دا چی کم دریم غاخ دی دانو دا سلورم غاخ دی دو پس خی طرف تا دا سلورم غاخ رباعی خی طرف تا برا دا نیم مات شو دکرا شو او کلی پا دی مخ مبارک کے پیوست شو حضرت مصعب ابن عمر رضی اللہ عنہ دا حضور پاک پا شکل تقریبا برابر دا زبردست بادری اکلا دی زر را مخ کے شو او دا اغی عبداللہ ابن قمیہ دا تورا گزارون تیزان ور مخ کے حضور پاک بچ کر اگو شہید شو او لگیت خمز بوتا او ابن قمیہ پا دقا سوچ را گلیو کہ نبی علیہ السلام بزر نن دمان دا ختمو بس مصعب دے پہ مصعب ابن عمر رضی اللہ عنہ پھر آمخ کشو زان اگر تورو تا مخ آمخ کر دا تورو اگر طول غزارون آگر پخبل زان تیر کرد او لگید دیر جاتو لگید نبی علیہ السلام صرف دا غیو غزارو لگید باقی بچو اس مصعب ابن عمر دا حضور پاک پا شکلو تقریبا شکل دا غو دا حضور پاک لگید یو بل سران او بل شیطان پکی او چغو والا چی نبی علیہ السلام او لگی دو ختم شو چی شیطان دا چغو والا التا مصعب ابن عمر پریوت ام دا حضور پاک پا شکلو او بیا چی ساری پز مکا پریو دینو اغب خکاری مدا سے پورا شکل نخکاری بس دیکھے صحابہ خپے خوے دے او صحابہ پکی شیدان ام شو سوک دا سے تختا و سوک دا سے تختا و سوک غرط تختا چا خود دا اکلل چی توری بلکلو غردو لے اوی چی نبی علیہ السلام شہید شنو دا مونگ دا جن نسا فیدہ دا بس پرے چی مونگ امڑشو چا پا یو طرف پا منڈشو سو پا بل طرف پا منڈشو او حضور پاک رداوی نے دیر تیزے سر روانے دیر تیزی بھی نے تیر روانے تردی حضر پورے حضرت مالک ابن سنان رضی اللہ عنہ راغے آغا غوی نے پا جب سٹلے ویچ رازمہ کی دونے رسے گی ویس کلے حضور پاک ورطا دونے ویچی دا وینہ دیو نسکولے اس کلا بیدون کی وینہ دا عام و خلق کو پلیتا ہے دا حضور پاک خو پلیتا نرہ پاکا دا او بیا نبی علیہ السلام وطاو فرمائل چی مالکا جنت زیر ورک جستا وجود تا زمان وینہ لالا او کم وجود کی چی زمان وینہ شامل شی تا جہنم اور پہ حرام حضور پاک سو صحابی توی چه موچت کا دمرا وینا دلالا دمرا کمزور شو چه دو چتی دو طاقت بیانو یو صحابی توی موچت کا دے غرطا نو حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ اگا ولو گور کردہ او اگا غرط بر اوچت کردی اوچتی دو کے سمقصد اوچتی دو که دا مقصد نو چه دی خلقو نزان بچ کم نا نا غر تا خوچی و خطی خو پا غشی تا بانده او پا نیزر خلقو تا خام و خامق شوی دو مقصد دو یو مقصد دو چه دا خلق با ماوی نی چه دی جم دی دی راغون بشی دا چه خلقوی نبی سام شید شو نو ما با اوی نی دی با راغون شی او دیم دا چه دا با دا خپل مرگری لیک سی کم چه دا مرگری پا گم طرف لارا مشر نہ پکارم دی کہ جنگ کے خپل مرگری ہوئی نی نو جی سنگا اچت شو او پاگے کہ کی ناستا و خلقو تے چگہ کڑے یا عباد اللہ اے دا خدا بندگانو راجہ مشے نو صحابہ اولی دو صحابہ بیا راجہ مشو چرو رو صحابہ راجہ مکیے گی بیا جنگ شو روش دیکھ ابو سفیان را رہے ابو سفیان دا مکی دا کافر و سردار مخام حضور پاک تاو درید دا اگا وقت چی صحابہ منتشر شوی دے لگا ڈالا پاتی را او دا کافر لا حجوم دے نو لر دین اوازو کافر قوم محمد صلی اللہ علیہ وسلم وی محمد پا کی جم دے دی نبی علیہ السلام صحابہ تاوی جواب مور کر
جواب چا ورنک یرو دی خمل دی افی القوم ابن ابی قحافہ وی پا دی قوم کی ابو بکر جمدی رشتہ حضور پاک پی مور کرے جواب جواب چی ورنک وی دی مل دی وی افی القوم عمر ابن حضرت عمر ٹنگ نشو اگو جذباتی دی اے ابو سفیان دا خود دشمن دا چستا دا چا نمونا واقشتل دا خود تعالی جمدی پریخی دی دا ملے ندی دیکھ ابو سفیان یو نارا بلند پلا اعلو ہو بل لگا منگو ایو فلان کے زندہ باد دا دا گوی یو نارا و دا زندہ باد ہو بل دا گوی یو بوتو یو خدای یو بات بوت پا جنگ کے بیداغن امداد وقتا اعلو ہو بل مانا دا چی ہو بل زندہ باد نبی علیہ السلام صحابو تا فرمائی وی جواب ورکے وی سیف سوا تا وایو وی تاسو او آیا چی اللہ اعلا و اجل وی اعلو ہو بل تاسو وی اللہ اعلا و اجل اذا من خدای ریر لوی صحابو وی پچ جوش سرا اللہ اعلا و اجل ابو سفیان بیا وی لنا العزا ولا عزا لکم زمون عزا خدشتا عزا دا غی بوتو استاسو دا خدای نشتا نبی علیہ السلام صحابو تاوی جواب ورکے وی سو وایو وی دو وی چی اللہ مولانا ولا مولا لکم خدای زمون مولا دی زمون کارساز دی زمون امدادگر دی استاسو دا غی امدادگر نشتا بیا ابو سفیان یو آوازو کم وی تاسو با پا ملو کے مسلوی نے ستاسو دا باز ملو نا منگ پوز پری کری دی غگونا پریشی وی دی شنڈی پریشی وی دی مسلو باوی نے وی دا گوری ما ندی کری دا اڈر ما ندی ور کری خپل فوج تا لکہ دا ملو حتک خو دا بیکار کار دی دا جمدو سر مقابلہ کوا نو دا ملو حتک دا خشی ندی نو دا ما اڈر ندی ور کری چی دا ملو نا ستاسو دا ملو نمونگ دا پوز پری کری دی خو گواری خپم پی نیما خپم پی نی نور ادر مانا دی ور کری او بیوی وی الیوم بی بدرین وی دانن روز دا بدر بدل منگو آگست بل حرف سجالون او جنگ خو دا برقی مثال دی پا برقی دا کوی نکل سوکو براو باسی کل پی سوکو براو باسی خو بدل می دا بدر آگست که دا خبر اکلا دیکھے صحابہ بیا راجم شو دا خبر کی دلے صحابہ راجم شو چی راجم شو بیا جم شو روش دوبارہ چی جنگ شو روشو نو بیا دا کافرو تختی دل چی کس دا کافرو شو دا مسلمان ندے شوی بعض خلق ہوئی وہد کی مسلمانانو شکست بندر نانا شکست دیتا نوائی شکست سوک بیدان پرید اگیتا شکست ہوئی چاچے غنیمت پلاس کے واقعش اگر تک گٹھا ہوئی نو غنیمت مسلمان گٹھے لے دے میدان کافر اپریخے دے تختے دے لے کافر دی نو فتح دا مسلمان دا کافر ندا چھوے خسر دوم را دا چی مڑی دا مسلمان نزیادی شو دا غیرم دیر مڑی شو تقریبا سلیلش کسان یا دوش کسان دا غیر مردار دی او یا کسان دا مسلمانانو شیدان شو مڑی دا مسلمان نزیادی شو بہادری صحابو پا کسو نخکار اکلا او دا حضور پاک سرے دا محبت او دا من اظہار سمرہ شوی دی پا دی جنگ کے چی غدرتا ہوئے دا نبی علیہ السلام دا مخ مبارک کے چی دا کما کڑے کم وقت کے ننواتا نبائی صحابو پریشان شو دیر دیان یو صحابی راگے حضور پاک تیو دا اللہ رسول خیرے وطا ہو اغم خیری شروع کلوی سال اللہ رسول خیرہ و توقہ دے خلکو تا صرف دمر خبر دخل مبارکن و تلا بینن یفرح قومن قومن شجو نبیہو وی اغا قوم بچرت امکام بیاب نشی جدی خپل پیغمبر زخمی کا دامر الفاظی ہوئی نوچے صحابو خیرے اکڑے جلدم صحابو نو حضور پاک تے وی خیرہ و توقہ وی ان اللہ لم یبعثنی لعانن وی خدیز خیرہ پخ نیم را دے گلے او پا اغا وقم نبی علیہ السلام دادو اوکلا اللہم مہد قومی انہم لا یعلمون خدیز مہد قوم تا ہدایتو کدا نفوئی
کدی کوی دے نو پخپل پیغمبر بے گزار پو پیغمبر خودی تے جنت لا رکھے دوی خیر خکئی تے دوزخ نے بچ گئی دی پخپل پیغمبر باندې گزارو نہ کو نہ دا پوی دین پوی. حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ دا لاس باندې بند نبی علیہ السلام نہ غشی تم بول دا لاس بے نیو او پدی باندې بے غشی تم بول تے یو لاس دا لاس شل شو او چی اغا حلق دا زغری دا حضور پاک دا مخ مبارک نا حضرت ابو بکر صدیق ورغی چی دا تیرو باسم دا کبین ورطر روانوا نو حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ عنہ ورمن رکلے وی ابو بکر وی استاد پا خودے قسمی دا کار ماتا پریدہ دا خدمت ماتا پریدہ دا تمکو وی خضر آشدہ تیرو باسا اچھا تراواتا نو غاخونه و تخپل آرام کرد. نو ده حضرت ابو عبید ابن الجراح پکی غاخونه مات شو غاخونه پکی مات شو اغیر او استا خذ خبر شو به مدینه کی بوداگان خبر شو که ده غسی سا حضور پاک شید شو اواز خود ده اطلاع رسیده لپراپیگنده شو بس زنانه را من نکر. حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنها حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا بی بیانی را پا منڈا شوی. حضرت عائشہ صدیقی با مشکون دا بودا کول او پا منڈا منڈا بے او برا اولا زخمیان اولا بے خلو کے چولی منڈا بے والی او فاطمہ رضی اللہ عنہ رالا چی دا حضور پاک دا زخم دا غبن شی وینا بندشی نو علی سے با پڑال کے اوبر آغشتے او آغی با پیچولے وینا نبندے دلا نو بیا دا کجور و پوزکے و سوگاو او دا آغی ایرے راو آغشتے اسم خلق بازی وقتی پا زخم باندی ایرے چھے اگر می ایرے راو آغشتے آغی والا پا دی زخم باندے کی خو دے آغی سر بھی نیو پوٹے بندشو. یو بی بی دا حضرت حمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دادا مصعب ابن عمر رضی اللہ عنہ بی بی دا کم جدہ حضور پاک ہم شکل آج سنگر آلن چاوتا وی وی روڑ دے شیخ وی انہا للہ وی انہا الیہ راجعون چیل اگر امک کشو ماما دن پکی شیخ شو بی وی انہا للہ وی انہا الیہ راجعون چیل اگر امک کرالا وی مصعب ابن عمر وی خاون دیم شیخ شبری نو دیرے جلد وی دا غم بس سب برداشت کئی وی دا پریده دن حضور پاک سحان لی وی نا نبی علیہ السلام جم دیده دوی الحمدللہ. یو بلا بی بی دا کلسوم ابن بنت رافع دا غیجی بداستان دی اچی سنگرال چاوی خاون دی شید شو وی الحمدللہ چی مخ کرال ویرور دی شید شو وی الحمدللہ او وی دا حضور پاک سحان لی وی ناغ جم دیده بل سالی ونا مخیل را غی وی پلار دیم شید شوی دی وی دا حضور پاک سال دی وی جم دیده بل ولا مخیل را غی وی زوی دی شید شو وی دا نبی علیہ السلام سحال دی وی جم دیده خاون پلار زوی رور خاون پلار زوی رور دا سلور کسانی شید آده وی نبی علیہ السلام را توخواه نو حضور پاک دا خود دا غرغالا کیو التا مخا مخورا لأدری دا وی دا اللہ رسولا چی تم جم دیولی دی غمونا میٹول ختم شو بی بیانو کی دمر منہ دا مصعب ابن عمر رضی اللہ عنہ او یو سربل یو صحابی دی عبداللہ ابن جحش یو سربل صحابی دی حضرت حمزہ رضی اللہ عنہم دا دری والا صحابہ یو دے دفن دی سنور شہدان پکشتا خو یو لوی چار دیواری دو پاق چار دیواری که در ندادری والا صحابہ دفن دی. حضرت ابو طلحہ وی وی عبداللہ ابن جحش مات رشبین وی شی ابو طلحہ را دیو دعا تو کذب پیمین وی ویو بزو کمت پیمین وی وی ماوی چی خان وی ماوی چی خدم مخ که دعا کن وی وایا وی ما لا سوچت کر وی ماوی چی خدایا سبا میں دیو مضبوط کافر سر مقابلہ راوالا چی ما اغوی پتورا زار اغوام یو بل خستر اکو
او بیا پیزه زورار شم او وی و همو مردار شی. نویدی عبدالله ابن جحش وی آمین وی بیا ما تاوی چه خدا ما دعا مست قوم آمین بپوی وی دیم وی چه خدای سبا می دیو مضبوط کافر سر مقابل روان چه زیم وام آمین بوی خیو بلستری کو او بیا پا ما زورار شی ما وی او ما شید کی ایماوی چه آمین وی سار لمی دیو مضبوط کافر سر مقابل رانا فقد وعامی خدای قبول اقلا وی ایزب این خطیم امین خطی دی پا ترو وال کو کو وی خست دلی شو وی ناگا نمو مردار شو وی چی می نظرو که عبدالله ابن جحشتا او وی دیم دیو کافر سر این خطی دی می چی دبا دعا دادم قبول دا و دمام قبول دا وی خیو مضبوط تکلا کافر سر این خطی دی اغیم پا ترو وی دیم وی وی ناگا نا پی دورور شو دی شید شو. حضرت حمزه رضی الله عنه دریر بہادر اظہار لمبی وقت کی ہوتا سو تمو کہ مسلمانانو پلد رنا وا د دنیا کافر مردار کړ نو دا عتبہ دالور دا ابو سفیان خزہ هندا دغه یو غلام وحشی نومو وحشی ابن حرب هغه سره خبره کړی وا وکتا زما د پلار بدل واغشتو حمزه دی شهید کړ ذکر حضرت حمزه ددی پلار د حضرت حمزه رضی الله عنه په لاس په بدر کې مردار شو حمزه دی شهید کا نو تا به په څه طریقه آزادو وحشی وی په خپل رضی الله نو ست مسلمان دی وی ما سره وړه نه زګیا و حربا و توی پاره به کې وی دی په وخت کې یو غټ کان شاته پټ ناشتو وی مې چې حضرت حمزه په دې تیرې ده زو په دې گزار کوم مخامخ واغله سکنه شو ورتلې وی ناگا ندی دا ما خوال را وی چرا آقی بس آقا نیزگی می اونی و او غزار می پیو قوارو می بیشتا بعض خلقو پا جنگ پا غشو بیشتل کل بعض او پا دی نیزگی بیشتل کل وی امی ورو بیشتا وی بس دا سی رسا پا دی نمو لگی دا پا دی نم بانده چی دا نیزت دی شاعت اواتا نم را تیر را وی ما پسی گواخو که خو بس را پریوت اپ آقی که شید شو بیا هندر آغلی دا دیکھوی دا پلار قاتلو حضرت حمزہ رے ظلمی ہو سرکل پا تاریخ کے دمر ظلم بچر تم چاچا سرنی کلی لکا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ سرچوش یہ تی پوزا پریکلا شنڈے تی پریکلنے میں غگونے تی پریکلن سترگے تی ہوئستے او دا سینے والا اشلولا زرے تیرا ہوئست پاگی چکونے والا گون اینه تیرا ویستا پاگیه چکونه لگون او دا اندامونه پا پلی که واچول امیلی تی جول کرده دا اندامونه نا او اغی غاله که واچول و گڑی دا با حضرت صفیه رضی اللہ تعالی عنہ چی دا حضور پاک ترور دا حضرت حمزه خور دا امرالا حضرت زبیر تا حضور پاک او فرمائلوی زبیر ورش مرد منی کرد دا خو خزه دا خزه دا خو دیر کمزوری نو که دا خپل روری پا دی حالت کی ولی دا نو سجل پیونشی نا دیر بحادر خزه ورشوی خو مرد منی که از زبیر ورغی او مرد ادری دا وی مرد ادری گا اگا خود زبیرم مضبوط تکلا سلیو مرد ولی دا سی پا دی سینه که گزار ورک چی دازوی اگه غالو غرزاو حضرت زبیر والا آواز ورکو وی مور نبی علیہ السلام وی چی مور دی منکا دا قصی ادرے دا یا پزان نپوی دا یا دا قصی ادرے دا وی بچے ورش روالت نمی ہوا ہے چی ما تا پتا دا چی زمان رور سرست شوی دا خبر ہے او کب زمان رور روار پا دی یری کی جزا با فریاد وکم نو فریاد نکو ما صرف دا رور دا لاش لگی نمو یو دو خبری بس رکو وی خود دیگه تپوس کوم وی خدا اللہ رسول مور خو میداسه وی وی خدا پریگی دا جدارا اللہ حضرت حمزه رضی اللہ عنہ تیو قتل داسه مخامخ سینه شلی دلی و پک زلو نشتا پک اینه نشتا پوز استرگی غوگونا روزی چونده دا نشتا و دا مخامخ خود ری دلی وی خلق بو چه نن بسفیه دا غم نملشی و نن بڑیر فریادو کی رور تالز مبارک باد در آغلی
مبارکی در کوم دا اللہ پا لار کے تا د خپل وجود اندامون ٹکڑی ٹکڑی قربان کرد در یہ قربان مبارک باد در در او بیا حضور پاک پاگی دیر جات خپاو دا حضرت حمزہ پا دی مظلومیت چی دا ظلم مصر شوی پیغلم اقوالی چی حمزہ خخ نکم پا دی میدان پریدم چی دا گوخی دا مارغان و دا حیوانات اخری چی دا قیامت پر از خلق دا قبرون و نپاسی او زما دا تر دا مارغان و دا حیوانات و دا دا گوخی دا غی دا ججور و نروزی او دیتی خدای جور کی او که پا دی میدان پریدم بیا با خلق پل مڑی نخخی زکی خخو صحابو دا دیر الوی بہادر اظہار کردی دا دیر الوی بہادر پا غزو احد کی و وقت کم دی زمان پا خیال و باقی واقع برتے ہیں انشاءاللہ العزیز صحابو دا بہادر پا اند جمکی انشاءاللہ البین کہ زندگی وی او دا دی واقعی چه کم مقاصد دی و کم اغراض دی او کم غرض دا پارم شروع کلی دا اما من انشاءاللہ در تا این دا جمعکی بیار دو که رب العالمین زمو دا خیر و دا برکا زندگی نصیب کی نو خود چه کم شهده دی اللہ تاب و للوی درجات ورکلی خو منگم سوال کو خدای پاک دا جنت وی درجاتی نصیب و گردو دا غی صحابو دا دی قربانو پا برکت بانی دین منتر سیدل دی خدای دا قربانی نصیب کی آغی جرون نور کی او کم تکالیف چه دا اللہ پلار کی دی تیر کری دا غی اجرون و برکتون نصیب کی پروردگارت زمان دا دوالو جہانو خیر نصیب کی دا حضور پاک رو لیشیوی دین طولو مت کی خدای خور کی دم دا فتنو و آفتون و مصیبتون پا حفاظت و پامان کی وساتے مردگان تا دعو کی کہ تیر آفتہ کی بعد کسان وفات شوی دی سناری نو زنانا اللہ دا طولو مغفرت نصیب کی رب العالمین کسوک مریضان دی تولا شفاور کی روح صحتون والا ورکی دا حاجت مند و حاجتون پورا کی او کدا چای او بلتر اروانی دشمنیت رب گنے میں غول پر روح باندے بدلے کی ویو یو قدم مون لنے کی و جنون را کی او تم دا دین او دا دنیا دا دوال و برکتون و خیریتون و نصیب و گردو لکی آخر وقت کم پخلی دا کریمہ نصیب جلا الہی جلد و محمد دران و محترم اوریدون کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا 560 نمبر کیسٹ ڈک شو پدے کے تاسو دا جنگ احد بیان وورے دا بتاسو تا پے خور خار کے بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سلے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا ہر جمعہ تقریر با ہم تاسو تا دا دی دکان نا تارلا سکی دیشی ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12 حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ دے دا حارثہ زوی دے او دا مور او پلار نچا تختو لیو آغا زمانہ کے چی بے معشوم او تختو نو خرسو بے پیو بلدہ غلامان بخرسے